ټاکل شوی چې د پاکستان د ملي امنیت د سلاکار مجله یوسف په مشرۍ یو لوړ پوړی پلاوی سبا کابل ته راشي. پاکستانی رسنیو خبر ورکړی چې ښاغلی مجله کابل ته په دوه ورځني سفر کې د دواړو هیوادونو ترمنځ د ترانزیت افغانانو په ځانګړې توګه ناروغانو ته د ویزو د ورکړې او په پاکستان کې د کډوالو د ستونزو په ګډون پر مهمو مسایلو خبرې وکړې. د اسلامي امارات یو بیان هم د مجله یوسف د راتګ هرکلی کړی، خو د سفر دقیقه نیټه یې نه ده ویلي. د پاکستاني رسنیو د راپورونو له مخې د پاکستان د ملي امنیت سلاکار به له یوه پلاوي سره په افغانستان کې د بشري اړتیاو د ارزونې او د بشري ناورین پر مخنیوي تمرکز وکړي. پاکستاني رسنیو ویلي چې د پاکستان پلاوی او د اسلامي امارات د چارواکو د خبرو له اصلي موضوع به د بشري مرستو پر رسولو، د سوداګریزو اړیکو پر زیاتوالي، د روغتیا په برخه کې پر همکارۍ او د لوړو زده کړو په اړه خبرې وکړي.